الرحيم من باز من ده خبره وي په سلسنګ باندې ګورې تاسو سره لیاوت زیات دي لکه اوس فار ایگزامپل دا یو ټمپلیټ دی زما مطلب په دې کې دا دی چې زه اوس داسې یو ویب سایټ جوړوم لکه دا هوم پیج نه دی داسې جوړوم مطلب زما دا دی اوس عارف چې استاد ټایټل ورته دی ټایټل مطلب دا دی چې هغه د کمیداری لوګو به تراشي نوم به تراشي دې ته ټایټل ویلې شو بٹنز څوک په سایټ کې راوړي څوک په ټاپ کې د بینر راوړي څوک د بٹن بینر په بٹن کې راوړي څوک بیخي بل تر راوړي دا د اچ خپل ډیزاین دی اوس دا وی چې زما افتار دا ډیزاین خو دی چې ټایټل په سیبات به بٹنز وی بیا بینر وی بیا یو پکچر وی لیکي وی دې سایټ کې مطلب دا سلیټس نیوز وغیرہ نور څه وی خو زه د دې سایټ یعنی د دې پیج په بنیاد باندې زه مطلب خپل یو پیج اوس ډیزاین کوم ډیزاین کې فرق شون سره چې دی لکه هم پیج من جوړو ټیبل دی صحیح ده کنه اوس ته چې دې ته ګوري ټیبل جوړه هم کوي شي خو ته چې نو استاد همدغه تما ته داسې کارو کوي چې په خپل ټیبل هم جوړ شي کوډ وبرا کیا څه په خپل وکي اوس دې کې سله سیګمنت کو د فوټوشاپ په توګه دی هغه مون ته هر څه په خپل وکي بیا چې سی اس اس مې ته ویلې سی اس اس کوډ وبرا په کې ملته درکو نو دې کې اوس ته کومه مې دې کې بینر کم دته چې بینر دې سر ته ورسیږي لکه د دې نه رات شي دا زه تاسو سره کې جوړ کا یعنی خو دې ډیزاین کې ته چې سره کوم ایډیټ واري اگر اوسته شي نو زه کوم دا دې نه کلوز کوم راځم سٹارټ کړو ته اډا فوټوشاپ اوپر کوم هر ورژن چې مهم نه دی پروګرام سٹارټ فرن شي دغه بعد ډبل کلک ان ونډو باندې کې ډبل کلک یا فایل تلر شي اوپن ته مطلب تاسو داخله سیږي چې دې دا اوپن ونډو یا براوزر چې کوم خلاصي کې تاسو سره چې کوم ځکه تاسو سره ټمپلیټ پروت دی زه دې کې راځم دا یو انتخاب دي چې لکه دا ماکسیمایز او مینیمایز تاسو سره دی دا زوم به لږ راواله چې لږ غټ سیس کې شي دا سم مزدار آل بٹن یو نه لږ زوړ کې به کوم چې ټول سلیپ جوړ شي دا تاسو سره دی سلیس ټولز پر هغه د کمانډ رائټ کلیک نو کوم یو سلیس ټولز دی یو سلیس سلیکټ ټولز دی انتخابي دی ته نو پدې کې به ته اقبال شاه دا سلیس ټولز راخلې سلیس معنی ټوټه کول لکه چاقو باندې چې اوس خط کوي اوس دا نه دی دا د چې کله دا انتخابو مدا ایریا ما انتخاب کړارف دا چې کله دې سیزه سلیکټ کما مطلب دا شو چې د تی اورا جوړ شو دا چې شو را جوړ شو او پدې را کې دا پکچر برا دا سلیس په دې معنی دی اوس د تور مسیر راغلم مدا ایریا انتخاب کړه لکه دوی نه دې ته بیا دې هاي دا وایډ هر سمونګه ټوله ورکه کول شو دا به ته پرې خو دلته مطلب دا په ځای د باندې بټنو د لپاره جوړ شو اوس به دې ته په دې بایډر کې چې دې دوی دوی راځي نیولې فولې کوم کنا دوه کافي دي بس هم دوه فټ دا و چې استاد ته داسې هم دا فټ باندې کارو کو بیا وګورم سره دې دې بایډر د لپاره شو اوس د بایډر ملاد چې دوی کوم ځای دې چې بایډر سره بس داسې سم کې دا یو ویډیو دی دې بل تر هغه مطلب دا به هم انتخاب کړو اجمل دا وګوري اوس دا یو پیټن د واسره دا به ټول واسه سبا دې په داخل کې موږ خپل ذات چې سور راګاری جوړول غوړ کولې شو دا اوس په دې کې یو ځای اقبال خراب شو ایډیټ کول باندې په کې ډیلیټ یې به سر اسنس کی ضرور به لا به شي دلته رائټ کلیک وکي دا سلیس سلیکټ ټولز ورا واخلي انتخاب دے کیبورڈ دے ڈیلیٹ بٹن پریس کرو بیا لا سلیس را واخل سورہ زے کی مطلب سلیکٹ ڈیلیٹ کو لے شی کنٹرول زیڈ میں کر بے ترا دے سیو کب دے انتخاب دے کہ دی دی پوری پکار دے یہ مطلب ایڈیٹنگ کو لے شی چ سلیس ہو شو ایڈیٹنگ کو لے شی کتے ڈیلیٹ کے اور دے خراب یار سے کو لے شی سلیس ختم شو را بشی فائل تے او پو فائل کی طرف تر دے سیو فار ویب زکہ زمر کار ویب سائٹ سرور زو سرور دی سرور سرور فار ویب
Alt Control Shift Alt Shortcut تو تاسو نن ترانه په دې کې یو بار لاشي ډایرکټ سیف دلته زموږ یو درې خبرې دي دی سیف از ا ټیپ کې یو خو فایل لیب دی لوکیشن سلیکټ کول دي با سره دا به په ډیسکټاپ کې په ایچ ٹی ایم ایل ټیسټ کې ا یو فولډر وته ته جوړ کو دی د سلایس په روپ باندې او دې کې به دا سیف کو اوس دلته به ته وایي چې دا فولډر خو اوپن کا خطه چې پدې کې دا سیف کې در تر شپې درې خبرې دي یو خدای له خبرو باندې ځان پوي کې سبا کې نشته اول ته تل کې لري اچ ټی ام ال اون دی وای تا چې دا کوم سلیس یې کو دې ته اچ ټی ام ال کوډ سر پواچو د دې ټمپلیټ دا پکچر او دا ډیزاین ما چو دا به کې ته وایي چې ایمیج اون دی دا وا اچ ټی ام ال کوډ دې په کار دي دا ایمیج سر سلیس کا چې زه به دا نور زو کې استعمال کوم دا راته وایي چې اچ ټی ام ال ان ایمیج هم اچ ټی ام ال کا او هم ایمیج کا نو ما دا راوسته چې ما ته دواړه په کار دو دینه باندې سیف کړ او دینه باندې ختم شو دا به نور باندې ما سیف کړ او دا مطلب HTML کوډ مې راته او ایمیج مې راته او د سلیف په نوم باندې فولډر اوپن کوو او تما سره ټمپلیټ مې ورکړی یو ویب پیج یال ویډیو جوړ کړه او کولی راغی خبر ته په دې کې ته سې ډیټ نشې کولای راو شم زه خپل ریمیور کلاس کوم په ریمیور کې ته د اوپن کمانډ مې لرو او وغیرہ باندې اچٹیمل ٹیسٹنگ فولڈر او باغی کے سلیس فولڈر تلاڑ بدا دا خو هغه ایمیجز دی ګورې تاسو ضرورت سلیس ایک طرح شو دا هغه ایمیجز دی چې په دې کې تاسو را سلیس یو کو دا دی یعنی ته ته اوس دا ایمیج دی فولڈر نه لري کی او تاسو د ګورو باندې دور ایمیج واچې نو هغه فولڈر هغه سایت ته په خپل لاچې ټیټ میټ دا اٹومیټیک بلا شو اوس ایڈیټ کو نو زه ته راغلم په دې کې دوه چیزما ایمیجز نه دی په کار زما دا ټیمپلیټ په کار دی کې ایڈیټ کو او ګورې تاسو ډیزاین ته زموږ ترانم کارټول اس سره مدا سیف کړ او دې نه براوز کوو چې مطلب یا دې نه یا دې نه مسله به کې نشته ډبل کلیک وکړ ما سره وګورې دا فول راغې خو زه چې اوس دوه ترانم ریمیور تا په دې کې زه دې کوډ ترانم دې کوډ دې ګورې HTML سٹارټ دې باډي سٹارټ دې دې نه د ټیبل کوډ نور سٹارټ شو ګورې سیلز پیډینګ دا مې ټول د تیرې سم پکې نشته نو زما دا براوزر چې دې دا په بیس کې دې اوس نور ایډیټ پکې شروع کوو خودی که دا ویجی ای لگه دلی کنه اگر سکرین هل تن فول نده رو مطلب دا بیخی دیسی فول شوی کنه دا چی پا یو پی سی کتا فول جو ریدیر خط آستا خاری آلائن می اتوار که سنترال طرف تا ما پا کنو ریدیت شروع که از گوره چیزا پا که ریدیت کومه کانٹرول ایس سرم سیف که زمان دا سایڈ که پا سنترال کشی خوز فایر فاکس که خو پا براوزر رو کم کار کرده لکا فایر فاکس اپشن من سر دل تاویلی بلی چې د دې په کوم ځای کې چې دا زوم زل کم کما لیدل نه چا پکې سر اوسه دلان زوم شته کنه اوسه کم دي سلی چې دی کلی دا ښه بالکل زما مطلب دا پیج دی چې زه دا تاسو ته دا پیج ټول خو زه کله ته اوس ما غو کنه کړی دی 500 سکم ګورې دا پیج زموږ نه خیر هغه کم شو مخکې دا په سنټر کې نو وګورې تاسو څنګه تراشه دا چې ختم کوم لکه مطلب کنټرول اس سره سیف کوم ایڈیټ کوم زموږ په کار لیدو کې کوم چې ما سکرین سره دا وراغه سایت کې دی بای ډیفالت دا سی وو یک بار شاده ترال نو ته ویل کې الاین از ایکوال ټو سنټر یعنی مطلب د دې طرف ته په سنټر کې شي په پیج کې چې خلاصي کې کومه اس کې خلاص شي اوس ایڈیټ ترازو شروع کو سنټر کې شو راغله د دې نه مدام باندې مېس کې دا نه هم باندې مېس کې دی نو وته لږه پکچر ور دی نو وته ما سره د تخپل چې دی خپل پکچر لرم بینر کې زدا بینر غواړم چې راشي بس دا بینر غواړم کارټول سي سره مدا کاپي کړ د سلیفینګ فولډر کې به واچو بیا دا د سرچ ته چلو کوم دا پیسټ کړ زما د دې بینر نوم د بینر 1.jpg عارف را بشي ریمور تا او کوډ ته راځ ډیزاین ته سیمپل او بینر باندې دغه د ګوستور بدلون درته کله چې موبایل ور باندې وګورئ تا رضاشا غټی دی تبي وګورئ نو توستا چې دې ته مطلب ٹی آر د سٹار دی په دې ٹی آر کې یو ٹی ڈی دی لکه دلته وګورا را سپیل چې کوم دی د کالم سپیل باندې کار کوي چې د سو کالمونو زه وړي چې په ورونه ویلې لکه دوه کالم دا راغان چې به سال مون مچ کو دا غو را خبره کوي لکه زه د تراشما چې په دې کې تاسو کنفیوز نشئ HTML ټمپلیټ واخلم ډیزاین تراشم دلته به تاسو ته ټیبل راوخلم چې خې یو ګوري په ټیبل کې سلور او تری او سیس به غټ کولو چې اوس التمان دا زور نه کړو اوس ګوري دلته زه د دې کوټ تراشم په دې کې ټی ډی ټی ډی را وغیرہ هیڅ هم پکې نشته
اوس زوابر دې ډیزاین تر اتم دا ګوره ما انتخاب کټو لکه لاندې دې دې کو مارج می کو اوس دې کو تر اتم ګوره خبره ته کوم ګوره راف پین سلو یعنی مطلب دې سلو راګانو ز یو شو نو دا که شدت ته نو دا خاصه لکه کالن سپیس چې ما تاسو ته اوس دا کار نه دی د تیرې چې دوی تم کړه دې ته تم کمپیوټر کې غدې نه غراګانې ما سلسین کې کړي دا کوډ به تاسو ته کړي خو اوس دلته ظاهر فو درې دلمه ما ته لیکلې دی چې ایمیج اس ار سی زبدا په دې ټی ډی کې به کړه نو زه ته چې ایمیج اس ار سی از ایکوال ټو نو زما دې ډبل کوډ دې دې ډبل کوډ دا دې په کار دا به راځي خدا سي تر دې سره پوری نو دلته چې دې دا غدې پیدا دې دوی خپل پاتو چې دې پیدا نه راوړي نو زه دا خپل په ورته چې باټ دې تاسو ولیکه پیدا ورواد دا جے پی جی آفرین کنټرول سره سیف کو براوزر تر راغلې ستاسو دا بینر موصلی نشي ستاسو خپل بینر مو بیا خودر ته موږ دې ته سلایډر هم جوړو ورسره جوړو خو ټمپلیټ ده اوس یو ملي څه پتی کېډیټ کو زرا اعظم زما اصلي مقصد پکې ورسته دي بل اوس دا چې استاد زما ټایټل ده په کار کې تر په تل ریکا خو ته خو اول قدم کې چې ته ډیزاین وکې دی یو کمپنی سره ته اگر ته دا خبره کې چې دا ستا ویب سایټ دی ته په ټایټل راځي ما اوس دې نه ټایټل چولې دا بل ته زه ستا لیکه پړي خو ته خو خاطر جوړې اږي ته کور کې به خورس ته پکچر بدلو خو سیمپل دي کړه ټول خبره په ډیټابیس او دې په فولډرو کې ده اگر فولډر مو دې ډیلیټ کو دې فولډر په پلیس کې چې کو پکچر سی هغه بل ډیلیټ کو اپ پکچر لري کبل واچ په خپل حالت راځي اگر اوس دا وی چې استاد څنګه په خپل راځي رضا شاه وی چې زی بیخي بدب ده یو څه په کار ته خیر دا په بیره سره ویږي دا د څه پک شو دا بیره باندې ما کاټو رائټ کلیک کو دا بیره پورتل ته لیډی نه دا مې دې کو کوري دې دې برابر دا په بیره باندې دې باندې مې رائټ کلیک کو دې ته وی چې ور کاج بل ور ور کافر انټر وکړ اوس مې دې را کاپي ور خلاصنه سې کرا غلم د تر پیسټ کیس کو تر زه وای دا خو شته کاپي دې پلیس کا کاپي دې پلیس وګوره دې مطلب هغه ختم شو دا راغې اوس دې را بغ راش دې ته وی دا ریفرش کا اجه ته ته نشته دا رفیډ کو ته اجه ته نشته کو ته اجه ته نشته مطلب یعنی دا د چ کو ته لاله تاسو یې سره کو ته وځه اسلیف ته لاله شي راځي دا په اړه د خپل اړین بکی بس خلاص اکستنشن افرین اکستنشن ار سبر دی نیم اوس په پښه شوی نو تاسو ته چې اوس ته هغه ورکې کړو ټیمپلیټ درکې لکه د سې ټیمپلیټ خپل ورځو ویل چې باسر وستاز شته اغه یو ګورې تاسو د ایمیج فولډر لري د سی اس اس فولډر لري د جاوا سکریپټ فولډر لري اغه په لینو باندې کې ایډیټینګ وکړه هغه به ته وګورې دې کوم چې مې دې ته تخپل به کې چې ولا دا خو ټول راوړې شوې خو من خو به کوډ زه و پیژنو کنه چې دا کوډ زه کوم ځکه کو دا به پاتو وسه د دې په تاوونه راځي ته خو ګوره کنه ته په لښې کنه زما ما څه ویل ما په سم دې کړی ما ویلې زه چې په دې کوم ټمپلیټ کې دې کو ما سره دا پسلی سے کی پروت ہے تو کم سے کی پروت ہے ما دسلی سے کی روت ہے بینر ون پر آوا نے پکچر راگ لے آلتا خوال تا ٹولو تے نمرا ما دا بل سے نا پکچر رواز تے دا پکچر بنا رواز تے دیتا بھی بینر ون نمور کا تے بچ پسٹ کا کابی نے پلیس کے کر کوٹ بور دا نو خبر انچی در آلتا زی خاوس راہو صرف نم بسیم ورکے بس نم بسیم ورکے اگزاکٹلی کریں خبر پا کسی بگل کو ٹائٹل ٹائٹل زمان چیر تو دے اللہ کدی کہ ٹائٹل معدال تشتے ہو دانا دا دے ہیڈر کو نم باندے دا دا ہیڈر نما کافی وقت سسلے سے فولڈر میں اپن کر پیس کوئی کر ڈاٹ جے پی جی راہ لم دل تا ڈریمیور تر آگوا وہ ڈریمیور کی راہ لم دل تا ڈیزائن تا دا میں پورتا وہ خیجو ٹائٹل باندې ودرې دا بیا خو ټایټل مونږ هغه وو طریقې سره ډیزاین کوو په دې کې اوس د ټول ایډیټینګ خیر نه لکه صبر به وکړي زه څه کوم دا هاي دا وای په زور چې سوله دې بس دا دوه زما په کار دي که زیاته کمې نو ټول ټیبل کې تاسو دې ته کوي نو زه به تر هغه مدا جې پی جی نه چور پرې خدا دا نو به تیارې ختم کړي نو بس دا تاسو دې سر سر پوری ته ورته هډر کنټرول سر سیف کا دا شپل پیج ریفرش کا هم لري شو ستاسو خپل ډیټا اوس دا خو تا د ټیسټینګ لپاره تا ټایټل واچو ته سبا د ریګاری لپاره صحیح ټایټل جوړه هغه ورته تا واچو ری پلیس کوي چې ری پلیس کوي نو راته کوټ ته بیا د زیته زه که ته مونږ ته آلته ورکړې ته ته هغه نمونه نور واچو مشکل بدی مشکل خو نشته بدی کی زه راځم خپل سلیسینګ فولډر ته د ډیسکټاپ ته راځم دې کې دا HTML لیکچر ته راځم ما سره دې ته ورسره کټلې وي کچیر ته وي خو زه دا بټن هم تاسو ته راخلم
دا دی ویب سایټ ټمپلیټ چې کومه تاسو ته د خیمه د کډاګور ما سره یو فشته اوس ایمیج د چې د تاسو نه ایمیج پکې بدلومه نو مطلب ما سره به ته بدلیږي دا نو دا تیار خو دې کې چې اوس ډیر کار شوی دا ټول سی اس اس دی دا ټول شی موږ سره سی اس اس دی زه سټارټ ای ته راغلم زه ډایرکټ راځم دی لیا او دی نه راخلم خلاص دی هغه ته مسله لینک ورکو ټاپ ټاپ ټی Control C. Slicing. Control V. Now I'm going to use the Photoshop to drag and drop. بٹن ڈاٹ جے پی جی نمبر ورک اوکے ویک اوزن چ مطلب دا بٹن ما سر دے تیار لا لے زما دا بٹن من پکار ڈیزائن تو خود کرا زما چ زما کار زرو شی زب کی غلط شم زو چ دا نہ واڑ دی ما نی ویڑے ویڑے ما دا ورا ٹی ڈی ما ترا کرا گل کی ما ترا کر نو بدی کی اس زس کو ما دا بدل لے نکل دتا نو تو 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 لگو بٹن ڈاٹ جے پی جی وہ کرو مای دا ورک تیار بھی فور دا پرو دے بٹن لاڑے ختم شنو بٹن دا یہ دا بٹن دی چوس زکی وی داری دے پر سائٹ جوڑو دے علی بر گوتا بٹن دی ما پکی واچ ولی نو کلر کلر تے انا رسو تو ورک یہ لو ورک تے مطلب دی کلر کی زما دا سائٹ تختاری کلر ما مطلب ما دے تم کی ویسا خبس لا نی بٹن کی لی کی واچو دا ایمیج دا بٹن دی اس لنک پر کون کلر دی ایمیج تے لنک پر کون تو سو گورا کر دی تو سو گورا خزام دی خبر تے رازم مکمل ایمیج پارٹ میرے بکار ختم میں خوش تھا ورڈ پروگرام تراغ لما کنٹرول اے کنٹرول سی ڈریمیور تراغ لما اور بدی دی کہ میں پی سٹارٹ کر پی میں واپس کلوز کر کنٹرول وی سر میں پیسٹ کر سیو میں کبھی پکچر ہم پکی واچ ہوا سو ہمہ بس لکھی رہا واسطہ لچے اس لکھی رہا خوس وایت ما ته ویلی چې استاد ته خو دلته چې ما ته دی شکل کې بټن جوړه کوټو شاپ کې لنګ بسنګ و نو من ور کول د پاره ما سره دی دی لري دی چې و ما تاسو یو لار وخم دی رسل په لار هغه لار دا دی چې موږ په هر څه کې کوو شو دلته تاسو سره د ریویو کې نو په دې پکچر باندې به ولرې چې دا کوم ته تلل ورکې او په دې کې دا شیپ مې دا برواخ لري او دې نه مې څه کې سلیکټ کې داخلي یعنی مطلب زما غون دی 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 پورے کارو کیا را بٹن چھدا اوکی میں کی بیا با دی بل تراشی چھتا سپیس پا کیوار کیا کنی ور کیا غفتا سخبال منزی ہے دا کار تو سخ ملے کنا بس دا بہو کوئے وہ چھتا ختم شو بیت براش دا پوائنٹر با دی واخلی پا دی بانی مو درے گی او دا تتا سر اخبال اللہ بھی در گی پا لنگ کتا تمہیں چھ مطلب اوپن سشی لنگ کے ستا فولڈر دے تو چھ مطلب دا دی خلاص شکی ٹارگیٹ مطلب په خپل داسې بوي کې یاستې چې په بلینکس کې خلاص شي پر اټو خپل چې په خپل ځان کې د خلاص شي بل یو تر هغه به ته چې څه شی ورکې لینک کې ټارګټ سره کې بل یو تر هغه ټول نوم پر کې تاسو دې نه لینک کولای شي سمپل راشه ټمپلیټ کلیک کپی د ټول نوم پکې وي خیر تاسو زه سټیټیک کار کوم دې لړډ ترې کوم باندې ستنه مطلب زه یو ټمپلیټ واخلم نو ټمپلیټ په یو سیکټ کې ځای کړو اوس ته یو تر اکثر سړډو دې اوس کدي رما سره ریکل ته څه چې موږ دې ټایټل باندې سو کلیک کلا نه نو ته پوره معلومات خلاص شي دې تم ځلې کور کوم بس ور هر نقطه ته نن کولای شي په دې باندې ودرې دا راشه ډریمور کې خدا سہولتونه دې کړه ټول به سلیکټ انټر وکړ زه چې په دې کلیک کوم ماته دې کولاو شي څه دې کولاو شي دې نه وزم دا مکمل فارم میں ہوتا ہوں فیسبوک ہوتا ہے ما اب تو خمم میں یہ سائٹ کے فیسبوک ٹویٹر وغیرہ جو لنک ورکو باقی کی سے سمپل ہوتا ہوں کم چبات دے فیسبوک خلاص شوز دا وچ استاد ما تو کرے وہ سو کرے چیز سنگ کو ہاں دے کلک مکمل اگر سائٹ خلاص ہے پکچر تو جو لکھ خود زبردست ہے خود تو لنک ورکو ہے شلی کی سے مشکل نہیں تھی خود تو دیگه شاید اچھے سے وائٹ اٹول کر کوئی شو اس فار ایگزامپل اکثر کی کرے گا سے پکچر اس کے لیے لا دے جس پر دی کلک کو فیس بک تے دلا شم یا ہو تو خپل سائٹ اخلاصی کی ندری دی کرے کو گورے ہوتا ہاں دا میرا واسط فار ایگزامپل دا اس ما فیس بک تھی
زه چې په دې کلیک ماته د خدا به بیا یې لیکو کنه اوس خدا مانه دې نه کړي ته صرف دې په هو خبره دې زه دوه طرح غوړم براوزر ته یو بل براوزر به واخلم کنټرول ای سره ملي د فیسبوک پات کاپی کړه البته خو به شکل ورکړی ارسه او په دې لینک کې نه دی دلته مې پیسټ اوس به راشم کنکشن به واخلم او دینه بعد براوزر ته راشم انټرنیټ ما سره کنیک شو بیرته خپل اصلي پیج ته راغلم ګوره دا نقطه نه ده دا ما سره فیسبوک ته ډایرکټ دلته ماته اوس فیسبوک خلاص شي کلیک مې وکړ انټرنیټ ډسکنیکټ نه پروا نه کوي انټرنیټ ډسکنیکټ دی انټرنیټ نشته چې کلیک کړې ډایرکټ بتا نه وي هغه نن تاسو ویلې دی چې په کلیک کې باندې به خلاص شي خانو په کې څه بخته نشته لینک وړ نقطې ته دوه ورته کټیک سی کار سی تلین پور کوي شي کول سلیسینګ باندې پوه شو اوس په کې راځم یو بل کار انجینر اپ شو پریکټس وکړم یعنی مطلب دا نه دی صحیح دا دا ډیر سیمپل دی کم شي دې ته دا فیسبوک دې چې دا بټن نه خو تا خو غوسه ګوره ښه ما دا نه دی دا مې ډیلیټ کو دا مې ڈیلیٹ کو دا می ڈیلیٹ کو دا می ڈیلیٹ کو کنٹرول اے دا می ڈیلیٹ کو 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 بده کی می دا می ڈیلیٹ کو دا بٹن سیدا میں ڈیلیٹ کو نو پکی صفات شو کنٹرول سے میں سیو کر زما اگے مطلب نو ٹیمپلیٹ نظم صرف مطلب تا دے زما دی تے بارڈر ورک کر زکا کوٹ تو میرا شو برابر فی جو ٹیبل بارڈر بارڈر دا دے بارڈر سونو دے ون میں کو کنٹرول سے میں سیو زما صرف مطلب دا دے چتا تے دا بارڈر نہ دے دا سنگ جوڑو نور ته پدې کې خپل اکی نه تا ته مرون په ټیبل کې سر جوړ کړی او بلر به ته پکې جوړ کړی دی ته اوس په ټایټل کې ټایټل واچوا بٹن واچوا ټیکس واچا دې کې باید کنټینټ واچوا پدې کې یو نیویګیشن بار واچو دې کې بل واچو سایت بار هم سولې کا لاندې فوټر ولې کا اډی زه ته جوړ کړی چې تلې پر کې وکړه مله کې تا ته مشکل اوس دلته داسې چې سره قبل هوا زمون سر مطلب دا دی چې اوس هغه ډیزاین مل دې نه څنګه کاپی کو ډیزاین ما په شاپ کې تا ته اصلي سي پتلو کوه چې بل تا ته دا کې کوډ درک نو تا را کېډي کې دریغه پکچر راوړي بینر راوړي بیا موږ زه ته په دې مې ته کار کوم چې په دې کې نه غلطي کې یو یو باندې وری کوي نو کوه ما راځي سټپ بای سټپ راځه خپل ټول پیج ډیزاین کړ ټیبل کې به ها په دې باندې پېښوي بس دې ستاسو د غوډو دې نه واره